Welcome you all to my YouTube channel English Literature and Linguistic. So in today's very lecture we will be study about pronoun. نن کوم زموږ لیکچر دی دی کې به پروناون باره کې مونږه خبرې کوو چې اردو کې ورته مونږ اسم ضمیر وایو. صحیح شو؟ دې نه مخکې چې زما کوم لیکچر و هغه چا نه کتلي په ډسکرپشن کې دای لینک ما ورکړی دی او هغه زمونږه یعنی ناون باره کې او کاینډز اف ناون پای کې مونږ ډسکشن کړی و چې ناون څه ته وایي او د ناون بیا ډیفرنٹ ټایپس دي ډیفرنٹ قسمونه څه دي هغه مونږ ډیټیل سره ویلي. نن چې زمونږ کوم مین کنسرن دی هغه د پروناون باره کې دی. پروناون څه ته وایي، دا ولې یوز کیږي، د دې فنکشن څه دي د پروناون، دا به مونږ ډیټیل سره وایو. فرست اف آل که زه د پروناون ډیفینیشن په انګلیش کې وکم ډیر ایزی سمپل ورډز کې دی او د دې ډیفینیشن دی ا ورډ that is used in place of a noun is called pronoun. یعنی پروناون یو داسې ورډ دی، یو سمپل ورډ دی چې دا مونږ د یو ناون په ځای استعمالو. د دې مطلب څه دی؟ لیټ سپوز زه یو پیراګراف ویم او پیراګراف کې زه دا خبره وکم چې فرمان is a boy, فرمان works hard, فرمان is going to school. په دې درې وانو سنټنسو کې ما فرمان نوم مطلب درې ځل ریپیټ کو. اوس که زه دا ویل غواړم چې زه د دې ریپیټیشن نه بچ شم او دې دپاره زه یو اسان شان ورډ په انګلیش کې یوز کړم نو هغې ته مونږ پروناون وایو. لیټ سپوز که زه داسې ووایم چې فرمان is a boy، دوباره زه ریپیټیشن نه ځان بچ کوم نو زه به بیا فرمان نه ویم بلکې بیا به زه ویم چې فرمان is a boy, he works hard, he is going to school. دلته کې دا he words چې یوز شو دا مونږ ته ریفر کوي فرمان. مطلب دا دی چې دا مونږ فرمان دپاره he word یوز کو. دلته کې دا پروناون شو او د پروناون چې دی د دې فنکشن دا دی، د پروناون کار دا دی چې مونږ ناون بار بار هغه نه ریپیټ کوو. صحیح ده؟ مطلب ناون چې بار بار مونږ په مختلف سنټنسز کې یوز کوو دای په دې مونږ یو سمپل ورډ پروناون یوز کو نو مونږ د ریپیټیشن نه بچ شو. مونږ سره د پروناون بیا ډیفرنٹ ټایپس دي، هغه به مونږ وایو نومینیټیو کیسز وي دای، بیا دای اوبجیکټیو کیسز وي، دا به مونږ ډیټیل سره وایو چې څه وایي. دلته کې فرست سنټنس ته اردو کې هم ډیفینیشن دی د دې اردو کې لیکلی دی. فرست سنټنس ته دلته آی ایم ینګ، میں جوان ہوں. دلته کې دا آی چې دی دا خپل ځان مطلب زمونږ اون سیلف چې دی هغه ریپرزینټ کوي او دلته کې دا پروناون یوز شوی دی. بیا مونږ سره انګلیش کې مختلف کیټګریز، مختلف اوبجیکټس دپاره مونږ مختلف سپیسیفاید او پارټیکولر یو خاص پروناون یوز کوو. لکه مونږ ګرلز دپاره جینکو دپاره شي پروناون یوز کوو. لیټ سپوز یو سنټنس ویم او هغه سنټنس کې ویم چې عایشه از ا ګرل، نو بیا زه د عایشه بار بار نه ریپیټ کوم، د دې په دې مونږ سمپل پروناون هم پټ کولی شو او هغه مونږ شي لیکلی شو. زه داسې هم ویلی شم چې شي از ا ګرل، دلته کې دا شي مونږ ته انډیکیټ کوي او ریفر کوي عایشه طرف ته. صحیح شو؟ بیا مونږ سره تھرډ چې راځي پروناون هغه یو دی. یو مطلب دا سیکنډ پرسن پروناون دی، دا به بیا مونږ ډیټیل سره وایو چې سیکنډ پرسن پروناون څه ته وایي. یو تم بل چا دپاره مونږ چې مطلب یو سپیکر یو نیریټر وي. صحیح شو؟ نیریټر اوریدونکی وي چې کله هغه ستا خبرې اوري هغه دپاره مونږه ریفر کوو دا یو پروناون. صحیح ده؟ لیټ سپوز دلته کې یو سمپل او اوبویس ډیر آسان شان اگزامپل دی ورکړی دی څنګه چې ما تاسو ته وویلي چې مونږ بار بار مطلب یو ناون یوز کوو، یو نوم یوز کوو، دی په دې مونږ پروناون یوز کوو. په دې سنټنس کې دي چې اسلم از ایبسنٹ بیکاز اسلم از ill. اوس دلته کې تاسو وګورئ په دې کلاس کې په دې دواړو کلازز کې چې دی اسلم بار بار ریپیټ شو. نو اوس که دې ریپیټیشن نه مونږ ځان بچ کوو چې سیکنډ ټایم باندې مونږ د اسلم نه پټ کوو په دې سنټنس کې، د دې په دې مونږ پروناون هم پټ کولی شو. لیټ سپوز دلته کې پروناون پټ شوی دی او دلته کې اسلم از ایبسنٹ، اسلم یو ځل مینشن شو. بیا دلته کې سیکنډ ټایم چې دا اسلم راځي د دې په دې مونږ پروناون یوز کو بیکاز he is ill. he is ill وہ بیمار ہے. یہاں پر یہ ہی جو ہے وہ پروناون یوز ہوا ہے، مطلب دا ہی پروناون استعمال شوی دی چا دپاره امجد دپاره استعمال شوی دی. نو دغه شان مونږ پروناون د ناون په دې استعمالو. دلته کې په دې سلایډس کې تاسو ته هم ښکارېدی شي، زه لږ دا مزید راغټوم. په دې سلایډس کې تاسو وګورئ اردو کې ورسره هم ایکسپلینیشن شوی دی ستاسو کنوینینس دپاره چې دی ما یو ډېر اسان بک راوچت کړی دی او په دې کې اوس څنګه چې ما تاسو ته وویل د پروناون مونږ سره ډیفرنٹ کیسز دي. ړومبی کیس او ړومبی حالت، مطلب کیس ته څه مطلب دی؟
پروناون مونږ په یو سنټنس کې یوز کوو نو دا مونږ په کوم پوزیشن باندې یوز کولی شو، ډیفرنٹ پوزیشنز باندې دا مونږ یوز کولی شو. کم پروناون چې هغه د سنټنس په سر کې یوز شي، په سټارټ کې او په بیګیننګ کې، نو هغې ته مونږ نومینیټیو کیس وایو، یا د دې سیکنډ نیم دی سبجیکټیو کیس، ځکه چې دا د سبجیکټ په دې استعمالیږي. سبجیکټ څه ته وایي؟ په دې باندې به زه یو ډیټیل بریف لیکچر ورکومه، کمپوزیشن آف سنټنس کې به یې ورکومه چې په یو سنټنس کې سبجیکټ څه ته وایي، ورب څه ته وایي، اوبجیکټ څه ته وایي. انشاءالله we will be studying it very briefly and very comprehensively. دا به موږ ډیټیل سره وایو، خو زه صرف دا تاسو ته دا یو امبیګویټیز کلیر کول غواړم، دا یو شک کلیر کول غواړم چې د دې نومینیټیو کیس سیکنډ نیم سبجیکټیو کیس هم کیدی شي. صحیح ده؟ دغه شان ما چې څنګه تاسو ته وویلې ای می، اسکا مطلب ہے می، نو ای ځان دپاره استعمالیږي دا پروناون. دغه شان مونږ سره بیا سیکنډ پروناون دی وی مطلب مونږه هم. لکه اوس زه دا خبره کومه چې I and فرمان go to school. اوس دلته مطلب فرمان هم موجود شو، زم پکې موجود شوم، نو په دې سنټنس کې مطلب دوه ناونز استعمال شوي، نو دې دپاره زه یو سمپل پروناون یوز کولی شم وي، یا داسې هم زه ویلی شم چې وي آر ګوینګ ټو سکول. دا ډیفرنٹ سنټنسز کې ډیفرنٹ پروناون یوز شوي دي. دغه شان دی چې دی دا د ډیرو کسانو دپاره استعمالیږي او د دې پښتو کې مطلب دی هغی. لکه اوس زه یم هغی سکول ته ځي، they are going to school. صحیح شو؟ مطلب زه ویم هغه یو پارټي ارینج کړې ده، they have arranged a party. نو ډیفرنٹ پروناونز مونږ یوز کولی شو. نو کله چې مونږ پروناون په سبجیکټ یا د سنټنس په سر کې یوز کوو، نو مونږ به بیا دا ټول پروناونز یوز کوو. سیکنډ، کله چې مونږ یو پروناون د سنټنس په اخیره کې یا د اوبجیکټ په پوزیشن باندې یوز کوو، هغې ته مونږ اوبجیکټیو کیس آف پروناون. اوس دلته کې هم هغه پروناون دي څنګه چې ما مخکې منشن کړل، څنګه چې مونږ ای استعمالوو خپل ځان لپاره، او چې کله اوس ای مونږ په لاست کې لګوو، نو بیا به ای نه لګوو، د ای په ځای به بیا مونږ می لیکو. لکه اوس زه ویمه چې اسلم، نو اوس دلته کې ما ته ورته ویلي چې سنټنس دا سر چې دی دې ته مونږه سبجیکټ وایو. دلته کې اوس دا ای والا پروناون زه د سبجیکټ نه علاوه په بل پوزیشن باندې یوز کوم، بیا به زه دا می لیکم د ای په ځای، ځکه چې دا د اوبجیکټ په ځای باندې یوز شو، د دې په وجه به دلته کې ای مونږ نه استعمالوو. دغه شان وی مونږ اوس لاست کې یوز کوو د اوبجیکټ په ځای باندې، دا به اس استعمالیږي. یو به نه چینج کیږي، یو په سبجیکټ نومینیټیو کیس او اوبجیکټیو کیس دواړو کې به یو استعمالیږي. and third مونږ سره هی دی، هی چې کله مونږ اوبجیکټیو کیس یوز کوو هغه هیز دی، او شي اوبجیکټیو کیس هر دی، او د اټ اوبجیکټیو کیس او نومینیټیو کیس سیم دی، هغه اټ دی. صحیح شو؟ دا ډیفرنٹ سنټنسز تاسو په دې باندې ریډ کولی شئ. نو نن زموږ په دې ایز ا هول ټاپک کې د پروناون باره کې ډیټیل سره وویل چې پروناون څه ته وایي. پروناون یو داسې ورډ وي چې دا موږ د ناون په دې استعمالو، او څه دپاره استعمالو؟ ټو اوایډ ریپیټیشن اف ا ناون، چې یو ناون مونږه هغه بار بار استعمالو چې د هغې نه بچ شو، دې دپاره مونږ پروناون یوز کوو. So if you have still any question related to my lecture, you can comment me. Thank you so much.